زیاتو بریدونو په تنظیم کې پاکستانی اتباع شکیل وو. د پاکستان تورونو ته د ملا یعقوب ځواب وایي شل پاکستانی ترهګر مو وژلي او لسګونه نور مو ژوندې نیولې. دا چې نن یې تازه خبري کانفرنس کې نور څه ویلي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. نن ورځ کابل کې د ملي دفاع وزیر ملا یعقوب یو خبري کانفرنس کې وویل پاکستاني او تاجکستاني اتباع په افغانستان کې د بریدونو عاملین دي. هغه وویل په افغانستان کې کوم بریدونه په جوماتونو، خانقاهو، علماو کرامو او د ولسي وګړو په اجتماعاتو ترسره شوي تر شایې د بهرنیو وګړو لاس دی. نوموړي وویل چې په دې اړه لسګونه تاجکستاني وګړي وژل شوي او لسګونه نور ژوندي نیول شوي دي. دغه راز شل تنه پاکستاني وګړي وژل شوي او لسګونه نور ژوندي نیول شوي دي چې اوس هم زموږ زندانونو کې دي. هغه ویل په افغانستان کې د داعشیانو د وجود او فعالیتونو په اړه چې کومې له مبالغې ډکې ارزیابۍ، احصایې او ارقام ورکول کېږي د منفي او کاذبو تبلیغاتو برخه ده. داعش په افغانستان کې هیڅ ریښه او نتیجه نه لري. د ملي دفاع وزارت سرپرست ویل موږ له هغو هیوادونو څخه چې بهرني شریر عناصر د دوی له لارې افغانستان ته راداخلیږي په کلکه غواړو چې خپل زمینی او هوایي سرحدات په جدي توګه کنټرول کړي او پرې نږدي چې افغانستان ته د دوی له لارې شریر عناصر راداخل شي. ظاهرا هدف یې د پاکستان له لارې د داعش او د امریکا د ډرون راتګ دی. هغه وویل د شر او فساد په اړه چې هدف یې ترې مقاومتیان دی باید دومره ووایو چې د هغوی حضور یوازې په مجازي نړۍ کې دی او په افغانستان کې هیڅ د پښې ایښودلو ځای نه لري. دوی نشي کولی چې افغانان بیا تیر باسي. نوموړي وویل دوی باید د عمومي عفې له ستر فرصت څخه استفاده وکړي او پرې نږدي چې نور هیوادونه یې د نیابتي او اجیرو جنګیالیو په توګه وکاروي. هغه په وینا د اختطافچیانو یا سړي تښتونکو هغه ټولې شبکې ماتې شوي چې د اشغال او فساد په دوره کې رامنځته شوي وي او زورواکانو د ملي سوداګرو او شتمنو افغانانو د لوټلو لپاره کارولې. نه به چاته اجازه ورکړو چې د افغانانو له مجبوریتونو استفاده وکړي او افغان ځوانان د نورو په خلاف وکاروي. په دې اړه ټول لازم وقایوي تدابیر نیول شوي دي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.